کابل تازه ایمان راوړې کلمه یې وویل وامه اورېدله چې کلمه طیبه یې ویل لا اله الا الله ابراهیم خلیل الله لا اله الا الله محمد رسول الله د سپین کابل پر سینه سپینې غجرۍ پرتې دي د سپین کابل پر سینه سپینې غجرۍ پرتې دي او پر اوږو یې د زمانو بهادرۍ پرتې دي نه داسې نه د 1400 کاله وشول کابل مسلمان شوی له پلوه کاله وشول کابل د صحابو اولیاو شهداو کابل زمونږ د پلرونو د نیکونو او د اجداو کابل په ملا راکړوپ دی هرې دمې ته اوس ملا لګوي په ملا راکړوپ دی هرې دمې ته اوس ملا لګوي وړلی یې نشي د ټوپک پر ځای امسا لګوي په ملا راکړوپ دی هرې دمې ته اوس ملا لګوي وړلی یې نشي د ټوپک پر ځای امسا لګوي د خدای پر ذکر باندې بوخت لړۍ لړۍ او تسبیح بشپړه ګیره د کابل سپینه پګړۍ او تسبیح د خدای پر ذکر باندې بوخت لړۍ لړۍ او تسبیح بشپړه ګیره د کابل سپینه پګړۍ او تسبیح کابل بابا په سپینه ګیره سلامي ولاړ دی رنځور صاحب کابل بابا په سپینه ګیره سلامي ولاړ دی کابل دا منغیق پرانستی دولاسي ولاړ دی کابل اعلان وکړ چې هیڅوک دې وسواس نه وهي کابل اعلان وکړ چې هیڅوک دې وسواس نه وهي کابل د هیچا داخلي چارو کې لاس نه وهي کابل اعلان وکړ چې هیڅوک دې وسواس نه وهي کابل د هیچا داخلي چارو کې لاس نه وهي استاد کابل د قیس عبدالرشید بابا مولا صاحب دی کابل د قیس عبدالرشید بابا مولا صاحب دی کابل امام کابل قبله او قبلهګاه صاحب دی د دوی په خپله اتلانو نه اتل د دوی و نه لنډغرو د کابل او نه کابل د دوی و کابل د قیس عبدالرشید بابا مولا صاحب دی کابل امام کابل قبله او قبلهګاه صاحب دی نه دوی په خپله اتلانو نه اتل د دوی و نه لنډغرو د کابل او نه کابل د دوی و تاسو ته وایم ملګرو تاسو ته وایم ملګرو چې بار بار مو ویل هغه شعار درته په یاد دی چې تکرار مو ویل د غره لمن خړه کیږدۍ دي وي خو امن دي وي تاسو ویل وچه ډوډۍ دي وي خو امن دي وي وطن مو چاته پرېښود وزه یو روپۍ غواړئ دا د راغلي امن نه غواړئ ډوډۍ غواړئ تاسو ته وایم ملګرو چې بار بار مو ویل هغه شعار درته په یاد دی چې تکرار مو ویل د غره لمن خړه کیږدۍ دي وي الوکوزیا تاسو ویل وچه ډوډۍ دي وي خو امن دي وي وطن مو چاته پرېښود وزه یو روپۍ غواړئ دا د راغلي امن نه غواړئ ډوډۍ غواړئ خو پرون مې ویلې نن هم وایم نه به وایم زه چې د حق تر مخه حق نه وایم څه به وایم د سر خوړلو هیلو لارو ته کاته اوبه دي د اوسني حالاتو سترګې هم اوبه دي تاسو خو پرېږدئ زه په خپله ژرنده وار نه لرم نظام شاهي او کشرۍ د دې کې کار نه لرم تاسو خو پرېږدئ زه په خپله ژرنده وار نه لرم نظام شاهي او کشرۍ د دې کې کار نه لرم ځینې یې ښه دي خو له ځینو موداغلي خلک ځینو چارواکو نه تر پوزو رسېدلي خلک ځینې یې په دې ان چې ولجه ده یا مو غل نیولې فکر کوئ چې دا ولس مو یرغمل نیولې ځینې یې ښه دي خو له ځینو موداغلي خلک ځینو چارواکو نه تر پوزو رسېدلي خلک ځینې یې په دې ان چې ولجه ده یا مو غل نیولې فکر کوئ چې دا ولس مو یرغمل نیولې تیر به تکرار شي ترشه زهر به ترې بیا جوړېږي له دې پونځي به مسله د اسامه جوړېږي تیر به تکرار شي ترشه زهر به ترې بیا جوړېږي له دې پونځي به مسله د اسامه جوړېږي بې اهل کارو به د بم سر ته پوړۍ ونه شي فکر کوم له دې وړۍ به شړۍ ونه شي بې اهل کارو به د بام سر ته پوړۍ ونه شي فکر کوم له دې وړۍ به شړۍ ونه شي د غټو زده کړو وزارت او مولوي صاحب د ترافیکو مدیریت او مولوي صاحب بې اهل کارو به د بام سر ته پوړۍ ونه شي فکر کوم له دې وړۍ به شړۍ ونه شي د غټو زده کړو وزارت او مولوي صاحب د ترافیکو مدیریت او مولوي صاحب ګورئ 25 کاله مخکې مو ګناه ګڼلو پر تذکره باندې تصویر مو ناروا ګڼلو اوس برخمن یې لکه مرې له تلویزیون صاحبه دا برکت و د ښوونځي او پوهنتون صاحبه ګورئ 25 کاله مخکې مو ګناه ګڼلو پر تذکره باندې تصویر مو ناروا ګڼلو اوس برخمن یې لکه مرې له تلویزیون صاحبه دا برکت و د ښوونځي او پوهنتون صاحبه
د دغه چغو او چمبو تر شا یو راز پروت دی، زما د ډېرو اندېښنو تر شا یو راز پروت دی. د دغو چغو او چمبو تر شا یو راز پروت دی، زما د ډېرو اندېښنو تر شا یو راز پروت دی. اقتصادي او نه سیاسي ازادي واک کې لرو، موږ یوازې نظامي ازادي واک کې لرو. د صلیبي جګړې پلانونه وار په وار په لار دي، بل د فکري جګړې دامونه هم جوار په لار دي. جهاد تازه شو، مجاهد یو څه بدنام پاتې شو، تیر دواړه غاړې استاد جهاد تازه شو، مجاهد یو څه بدنام پاتې شو، تیر دواړه غاړې انقلاب وشو، خو خام پاتې شو. تر تاسو مخکې وو، له تاسو نه پني خلک وو، تیر جهادیان تر تاسو کلک او مړني خلک وو. چاله یې تار ورکړ او څوک یې پستن وغولول، سره د دومره هوښیارتیا هم دښمنه غولول. چاله یې تار ورکړ او څوک یې پستن وغولول، سره د دومره هوښیارتیا هم دښمن وغولول. لاس کې به پاتې شي، له ستنې به مو تار واخلي. وخت نه کار واخلئ کني وخت به در نه کار واخلي. وخت در نه تیر شو ګورئ، وخت ته اعتبار پکار دی. پر ځان ماین خلکو څلېرې ساعته کار پکار دی. وخت در نه تیر شو ګورئ، وخت ته اعتبار پکار دی. پر ځان ماین خلکو څلېرې ساعته کار پکار دی. په ډېر هنر او په احتیاط به مو ټوټه ټوټه کا، په دې تفریط او په افراط به مو ټوټه ټوټه کا. تربوسو لاندې څه برسیرې دي، خو بیا هم وایم که نه اوبه له ورخه تېرې دي، خو بیا هم وایم ځان رانه ورک، ځان پسې ګرځمه مسیر لټوم. ځان رانه ورکه، ځان پسې ګرځمه مسیر لټوم. زم خلیفه صاحب ته د دغه خوب تعبیر لټوم. خوب یې لیده چې د شمشاد سره مې سر لګېږي. پېښوریا خوب مې لیده چې د شمشاد سره مې سر لګېږي، د کابل خان خوږه هوا پر پېښور لګېږي، له پانیپت تر سمرقند خوري لښکرې مې وي. خوب مې لیدلو چې الوزمه وزرې مې وي. خوب مې لیده چې د شمشاد سره مې سر لګېږي، د کابل خان خوږه هوا پر پېښور لګېږي، له پانیپت تر سمرقند خوري لښکرې مې وي. خوب مې لیدلو چې الوزمه وزرې مې وي. لار کې بلا داسې اوده ښه ده، بیداره مشه، د لر او بر ناره تازه ښه ده، قلاره مشه. لار کې بلا داسې اوده ښه ده، بیداره مشه، د لر او بر ناره تازه ښه ده، قلاره مشه. لاړو د یو بل نه پناه شولو، ورکېږو که نه. د باچا خان بابا خبره څه چې یو کېږو که نه. پښتون 50 کاله د بل دیوال ته خټې وکړې، وخت او حالاتو ترې نه خپلې خپلې ګټې وکړې. موږ هغه قوم یو سر شیندلو ته څو ځله وځو، سیاست پر بل کوو، د جنګ میدان ته خپله وځو. موږ هغه قوم یو سر شیندلو ته څو ځله وځو، سیاست پر بل کوو، د جنګ میدان ته خپله وځو. موږ د پیړو پخې بدۍ او ډبرین زړونه لرو، تربور وژنو ته بروجونه او ترکشونه لرو. موږ هغه قوم یو چې خوشحال را نظر چاودې الاړو. موږ هغه قوم یو چې خوشحال را نظر چاودې الاړو. میرزا علي خان او سید جمال را نظر چاودې الاړو. در سره نه مني، در سره نه مني. ګل خان او که مغول پاچا کوي چې شریف راولی او دلته په کابل پاچا کوي. د 1990 کال ګډوډي غواړي، اسلام آباد دلته کرکټ نه کبډي غواړي. در سره نه مني. ګل خان او که مغول پاچا کوي چې شریف راولی او دلته په کابل پاچا کوي. د 1990 کال ګډوډي غواړي، اسلام آباد دلته کرکټ نه کبډي غواړي. د میرزا علي او بایزید روخان ځواني راواخلئ، پښتنو پرېږدئ ګل خاني، خوشحال خاني راواخلئ. څه په د میرزا علي او بایزید روخان ځواني راواخلئ، پښتنو پرېږدئ ګل خاني، خوشحال خاني راواخلئ. څه په بړستن کې زړې پښې او مار خوړلی پروت یم. شګیوال صاحب څه په بړستن کې زړې پښې او مار خوړلی پروت یم چې پر دا خپلو جامو رنګ یم وین لړلی پروت یم. زه پسې ورشم ورته وایه که پخپله راځي مرګ له ایمانه سره هله، نو بیا کله راځي؟ او مرګ له ایمانه سره هله نو بیا هله کله راځي؟ یو ټپه هم در سره شریکوم البته ټپیزه ده. په شمشاد پورې لوی خیبر دی، په شمشاد پورې لوی خیبر دی. یار په باړه که په باندر دی، د ماشوخیل بابا نه بر دی او د بډه بیرې قلندر دی. سمندر نه یې اخیستي قلنګونه.